سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تتغوا إنه بما تعملون بصير ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين دور سورة يهود ده حضرت موسى عليه السلام واقع چلیدا 96 نمبر آیات نا بیا 102 نا اللہ تعالی د خبر رخ راوانو موجوده مسلمانانو تا تر قیامت پوری انسان او پیری چې پیدا کیږي اگر ټولو ته وی چې د دې واقعاتو نه عبرت حاصل کړي او خیاران عبرت حاصلې فاعتبروا یا اولی الابصار اے د سترګو خاوندانو عبرت حاصل کړي او مخکینی قومونو ته وګورئ پدغسی انداز بانی 109 نمبر آیات تا خبر راو رسیده از بیاد موسیٰ علیہ السلام واقع شروع شوا آمدم برسر مطلب واقع بیانی گی الحدیث بالحدیث یذکر پمینس کے بلا خبر ضروری غذی کرشی نو لہذا بیاد کم دائن چی کم خبر پاتی شوی واغ بیا شروع شو
نو د موسی علیہ السلام په دی واقعیا کې ډیر عبرت لري. موسی علیہ السلام لا الله تعالی وې مون کتاب ورکړو. الکتاب نه مراد تورات ته فاختلف فیه نو اختلاف وکړی شو په دې تورات کې. هغه اختلاف تورات کې سو چې کومه به د دې نظریې او عقیدې سره مناسب و نو د تورات هغه حکم به منو. اچې کومه به د دې نظریې او د عقیدې نه خلاف و نو بیا به هغه خبره نه منله. فاختلف فیه اختلاف داو دا د عوامو مالو دو هغه وخت کې چې کوم خلقو د موسی علیه السلام نه پس یوشع بن نون بیا هغه وفات شه وروستو کوم خلق راتلل ربتا ربتا دمه دمه باندې خلق رو رو خرابیدل بیا هغه اصلي تورات کې ګړبړو شول. دا موجوده بایبل چې کوم دی دا 39 صحیفی او بابونه دي. په دې کې سلور بابا دا ولنی دا د تورات دي. تورات قانونو د هغه وخت عبرانی جبه کې لیکل شو. دا هغه وخت یو دستور د انبیاءو کیسې وی پکی دغرنګي تاریخ د انبیاءو مکمل ذکر کړو چې یو نبی راغله دی هغه مهنت کړی ری. تاریخ انبیانا علاوه د خلافت مسله پکې هم و چې یو نظام به سړی څنګه طریقې سره چلی ځکه دا یو بنیادی شی دی. دا غینا علاوه ډیر اهم معاملات باندې باسو خفخت لففیه تورات اصل شکل کې پاتې نشو لہذا اختلاف وکړې شو د خپل مرضی احکامات په اغستل اج کم به د مرضی نه خلاف او غب غرذول نو موجوده بایبل 39 صحیفه او ابواب دي سلور بابورا دا دغه د تورات او بقایا صحیفه او ابواب سلور انجیل یو نه کړی دي ځکه انجیلم اصل شکل کې پاتې نه دي. په عبرانی او سوریانی کې خود سره اړوشته نه که تورات ته هم تراجم دي او که انجیل له هغه هم ترجمه دي. دا واحد دي کتاب اعزاز دی چې الله تعالی به تر قیامت پورې حفاظت کوي د زورهم او د زیرهم د لفظهم او د معنیهم. په دې خوشاله شي الحمدلله وای انا نحن نزلنا الذکر. الله وای دا قران مونږ نازل کړی دی. ذکر نه مراد دی دی قران دی. و انا له لحافظون او د دې حفاظت به مونږ کوو. مجال سره سو خوري زور زیر بدل را بدل کی یو ماشوم برا پاسی اچھے قرآن وی نو دب وی چی دا ٹکے دی دے کی غلط لکل شوے دی سینو کی محفوظ دے معنی محفوظ دا ترجمہ محفوظ دا تفسیر محفوظ دے. اللہ تعالیٰ فرمائل وَلَقَدْ آتَيْنَا پتا کی سرور کړو مون موسی علیہ السلام ته کتاب فاختلف فیه نو اختلاف وکړې جپدې کی الان کی تورات د دې بنی اسرائیل مطالبه وا کله چې د فرعون د پنجین الله تعالی د اخلاص کړو د حضرت موسی علیہ السلام په تحریک باندې فرعون بحر قلزم کې غرق شو او دی پوری وطل وادی سینائی تا واپس دی مصر ترانلل. نو دبن اسرائیل موسیٰ علیہ السلام تیوی سیبتا سر دی اللہ خو کی
د غلامای نه اخلاص کړو ظلم او زیاته او د فرعون بربریت کفر کې او په زندقت کې مبتلا او اوس داسې وکړه خدای نه وغواړه چې یو کتاب راکړي چې هغه کتاب مونږ وو د ژوند دستوري پکې او یو قانون پکې ځکه ژوند د تیرولو د پاره خو هم څه دستور پکار دی. موسی علیه الصلات والسلام خدای نه سوال وکړو وسه به زما قوم له یو قانون پکار دی چې هغه قانون دیل ولی داغی تلاوت کئی او پاہاگا قوانین و بانی پابندی کئی. اللہ تعالی حضرت موسیٰ علیہ السلام تو فرمائے الویدہ دا سے نمیلاوی گی دید پر بے اعتکاف لرادی کوئی توتا او روجی بنی سے آداب او دیر تفصیلی بحث دے موسیٰ علیہ السلام واقعات مخ کے عمر اروان دی واللسم سپارہ کے فرعون سره د څه خبرې اترې دي هغه دی به ذکر کیږي. خو بهر صورت چې کله کتاب راغې نو اولې خو هغې کې اخوا دی خوا کول ابیا څو زبردستی سره الله تعالی پې دا غر اوچت کا مشران چې بوتلو وی منی او که نه منی زه څه خبره وم می منله. خو بهر صورت وروستو خلکو خو بالکل هغه اصلې شکل بگاړ کو نو پدی وخت کې د تورات اصلي شکل بگاړ دی د انجیل اصلي شکل خراب دی. لہذا یو واحد د خدای کتاب دی او دې سره مسلمانانو لبه وکړي چې کوم حکم د مرضی اغمنی ا چې کوم حکم د مرضی نی نو هغه نه انکار کو نه کوي وای اس نه کافر شم خو انټی پینټی پکې کوي اخوا دی خوا. لہذا دغه حال د مسلمانانو هم دی کم چې د مخکینو امتونو دی الله دې زمونږ په حال باندې رقم وکړي. نو وی فرمایل ولقد آتینا موسی الکتابا الله وی مونږ ورکړو موسی علیہ السلام لال کتاب تورات فاختلف فیه نو اختلاف اکڑے شپدی تورات کی ولولا كلمة سبقت من ربك نكشر نوينا سبقت چڑوان دی تیر شویدا من ربك د طرف دربستانا لقضی بینهم نخم خاف سلب کڑی شویوا د دی بنی اسرائیل پمینس کے آغا وقت چه قوم اللہ تعالی دمر لوی پردون ہو کی چې د خدای کتاب ولور کی او هغه وینه دا مونږ نه پکار اداسې بیا چې کوم مشران لړشي هغه مشران بیا داسې خبرې کوي وي خدای با ارین الله جهرتن اے عیانن وی خدای برا ته پسترګو خې موسی علیه السلام وی دا خو وزونه دي وی خدای مو په خپلو سترګو باندې نه دی لیدلې. لہذا دس قوم سر خو اللہ تعالی ہر سکول شل خود خدای رحمتون ډیر لوی دینو ولولا کلمت نک چرن وینا سبقتو چڑوان دی شوید میر رب کستا در ربنا یو حکم فرمائلے دے د سزا او د جزا خپل خپل ٹیم دے لقضی بینهم نخم خاف سلب اکڑی شوی و آغا وقت دی پمینس کی و انہم لفی شک من مریب اللہ فرمائل دی دا سی شکی دی پوک شکی مریب وی لکی گی آغا شک تا چل ختمی دونی کل کل شک ختم شی خوچی کم شک نزد و عناد دور شی آغا دا ختمی دونی نو دا بنی اسرائیل عنادیانو زدیانو پنن سا خبر بانے بیچی میں گویا نے کولے اللہ فرمائل و ان کلا لما او یقینا ہر یو ددینا ہر کل چی پورت بکی اللہ تعالی پرست دا قیامت قیامت چھتے ددی وجینا اللہ تبارک و تعالی با دا ہر امتنا افراد را پورت کئی ہو تا پوسونا بدے کئی لیوفین رب لیوفینہم ربک اعمالہم نو پورا پورا بدلے باور کئی ستا رب دا غید عملونو چکم انسان خامل کڑے لینو اغتب دا خامل
اج کم سڑے ناکار عمل کئی اگت بند ناکار عمل سزا ملاوی گی او کہ او سڑے وئی زخلی گیا اما سوک نوینین انہو بما یعملون خبیر اللہ وئی دا خلق چکم عملون کئی خبیر ز خبردار ام پار سوینم پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالی وئی فاستقیم پس ٹنگو سا کما امرت لکا سنگ چتا تا حکم کڑیشی لہذا تٹنگو سا ومن تاب ما کا او حاغ سوک چی توبائیو باسلی دا دو کفر او دو شرک ناو ایمان را وڑ دے او کلمہ ویلی دا ادا داوکی چیز دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیم اغدیم جوان سیدہ کی فاستقیم کما امرتا عبداللہ ابن مسعود سے بوی چی دا غایات تے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑا کڑو ویو دلزم فلو مجلس کے ناس تم خبر اتری شروع شو ابو بکر صدیق سے بو نور صحابو ابو بکر صدیق سے با دسی لگڑیر گپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر لگو وی سیب شیبتا یا رسول اللہ وی سیب بوداش لی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے شیبتنی سورت حود وی دا دی سور حود بوداکڑم دا مکی سورت تے وی دی سور حود بوداکڑم عبداللہ ابن مسعود سیب وی تن تا پوسکا یا ماں چه سبا سوره یود کی سری وی فستقیم وی ما تا اللہ تعالی وی فستقیم ٹنگو سا کما امرتا لکسن چی تاستاو کم کڑی شوی دے ومن تابا اوہاغ سوک چی توبایو با سلام اسلام ارارو کلمت توحید ہوئی اوستادو امتیت کی را دن نشون و اغدی امتنگو سی استقامت دیر لوئی شیدی الاستقامتو خیر من الف کراما استقامت زر کرامتون نلوئی کرامت تی استقامت مزدی شروع کنو پابندائی سرا دانا چی مزدی شروع کا شوک کرالی او زر رکاتا نفل دی اکڑا بیا جماعت تا نبوری دا خطرناک خبر دا خیر دے فرضی منزو نکاوا نوافل لے خیر دے کمی خو مستقل درنگی قرآن مجید شوک تے پیدا شاو تلاوت تے شروع کاو پاسی دی نغن قرآن دے ختم کو خو بیا دے پمیاش تو چوٹی اکڑا دا خطری کا ندا استقامت ہر چیز کی ددی و جنوی الاستقامتو استقامت خیر اندیر غرد من الف کراما دزرو کرامتونو نیو سڑی سکا زر کرامت ری اتا مستقل مزاجی دا مستقل مزاجی دیر لوی شے دے دا دی وجی نا استقامت وی فستقیم ٹنگو سا کما امرتا دا دنیا دا چمک دمک نا دوکن شے فستقیم فستنگو سا کما امرتا لکسن چو کم کڑے شوے دے تاتا ومن تابا او حق سوک دی ٹنگو سی چی توبہ ابا سلی دا کفر او شرک کو اللہ پہ پزلو کو گمراہی بی دینی پر خدا توبہ ابا سلا ما کا استا سردیستا محفل او مجلس کی نو غیدی ہم استقامت اختیار کی ولا تتغو بیا اللہ تعالی طولو تو فرمائن امت تاو پیغمبر علیہ السلام طولو تلیدو حدودو نبا تجاوز نکوئی پیغمبر علیہ السلام خود حدودو نبا تجاوز بنکو وَلَا تَتَغَو دو حدودو نبا تجاوز بنکوئی دا اللہ پولی بنا پیمال کوئی تو غیان سرکشائی تاویلے کی گی تو غانا فرمانائی تاویلے کی گی اللہ وی پولی بزکن پیمال کوئی اِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اللہ وی تاسو چکم عمل کوئی زبوری بینما ولا ترکنو الالذین ظلمو نمک کی گئی ممائل کی گئی ظالمانو تا فتمسکم النار کنی وربمو جلو سو ستی کی ترکنو مائل کی دلو تبیل کی گئی حدیث کی را دی وی انصر اخاک دخپل رور مددو کا ولو کانا ظالمان اگر کستا دارو ظالمی دو دا ظالم بسنگ مدد کے وی دا ظالم مدد دارے
چلا سولونی وچ ظلم کو زان با تبا کی امنگ بازان سرا گھر کی او نو ضعیفی و نصر المظلوم ظالم سر مدد دادے چتو د مظلوم مر گرے چی نصر ضعیفی د کمزوری مل گرے چی د ظالم د ظلم تائید بنکے بلکہ د ظالم لاس پونی وے ابو ہریرہ چی دا حدیث بیانو نو محفل کی اوکا سدرے دا وی ان الظالم لا یغر الا نفسا یا ابا ہریرہ وی ابو ہریرہ ظالم خزان نہ نقصان کئی حضرت ابو ہریرہ سے غصہ چوی زال نہ نقصان کئی سادہ سڑیے وی مرغئی پجالو کی تباہ کئی مرغئی ٹپی گی او دارنگی ونی بانی دا ونی پا پاڑو بانی دا آغا سری وی دا سخبر اکیو بے روایات ذکر کرو وی فرمائی الممشما ظالمین کم یو سڑے چی ظالم سر مل گرے شاو و سر لڑگر سر اڑاڑیم ولیو قوی یهودی دا پارا چی طاقتوری کی وہو یعلم انہو ظالمون او دا تخپت را چی دا ظالم دے قد خرج من الاسلام اسلام نو تا کافر چو لیقویہو وی دا سوائی چی دے ظالم نقصان ور کئی ظالم معاشرہ تبا کئی محلہ تبا کئی گورن تبا کئی لہذا دا دپ پورا سوسائٹائی بانے ناکارا سری نو ظالم سر بن مل گرے کے گے نو وی فرمائل ولا ترکنو الاللذین ممائل کی گئی الاللذین آغتنانو تا ظلمو چی ظالمان دی فتمسکم النار کنی ارسی گی بتا سو تور جہنم تبا لڑ جائی وما لکم او نشتستا سو دپارا من دون اللہ سوا دا اللہ تعالی نمن اولیاء سو دوستان ثم لا تنصرون بیا بمو مدد نشکولے دنیا کی کئیو انسان گیر شنو مددی ہوشی ولی آغا دے کی چیو سڑے گیر شاگا با سوخلا سی وآخم سولا تا طرف النار ندید ما قبل سر ربط دی نمخ کی مسئلہ بلاو منزون مسئلہ جورو گڑا وی دا ظلم سڑے زکا کئی چی منزی سی ندے زکا منزی کا برابرو نو قربت تو خدای پاک نزدیکت تا حاصل لے اچھے چاہتا خدای نزدیکت حاصل شی دے ظلمون نکئی نو منزی برابر ندے وی موز بانے توجہ کا وَاقِمْ صَلَاتَ صِدْقًا مُز اقام یقیم اقامتن اقامت صدقول تویلے کی گی وَاقِمْ صَلَاتَ صِدْقًا مُز پابندی کا ودموز طرفِ النَّهَارِ درزید دوارو طرف انو کی چے ساروں مازی گر دے وَزُلَفًا او پٹکڑو دشپی کی وَزُلَفًا چے ما خام او ماس خوتن دے نو مسبخین نو بعد مفسرین وی طرف این نهار دیکی سہر ما دیگر مسبخین راگے وزلفم من اللیل دیکی ما خام مسبخوتان راگے خدا ابتدا مکہ کی نازل شوے دے ہو منزل خو میراج کی ملو شو نو وی دریو منزل باس دے بعد مفسرین وی طرف این نهار سہر ما دیگر وَزُلَفًا مِنَ اللَّيْلِ مَخَمْ ابتدا کی دری منزلو بیادا پیندو گردے دل وَأَقِمِ السَّلَاةَ طَرَفَئِ النَّهَارِ او قائم کسیدک موس طَرَفَئِ النَّهَارِ دردی پسائیڈنو کی وَزُلَفًا او پساتنو گڑو دشپے کی اِنَّ الْحَسَنَاتِ زَكَنِ كَي يُدْحِبَنَا دَا اُڑِي گُنَهُنَا نیکی سر گنا شاہ عبدالقادر رحمہ اللہ جو قرآن ترجمہ کری دا آشیہ کے خپل کمال فکارہ کئی یوکر خاکی خبر لند کئی خواہت خوزائی نو اغوائی مختلفی طریقی دی دو گناونو دا ختمی دلو اللہ تعالی انسانانو بانے دیر زیات میں اندے ان الحسنات دی دے کیوئی ان الحسنات یقیناً نیکائی یذہبن السیئات اڑی السیئات بدائی یو سڑے نیکی اکڑا او گناہی کبیرائی ندی کڑی گناہی سغیرہ وارا وارا گناہ اونا نو نیکی سراغا خدای پاک لری کی لاری ندی گٹ اوچھا تکڑا پدی بانیوں خدای پاکستانی کی
نیکای سره دی ګنا لري شو آیا زرری شه دے غنا دا ډکته دی باندې خدای پاک کور تعالی نیکی درکړه او ګنا دی باپ شو نالای بندرا لاری خراب کړی د اوبر اړې دی لګټې مور کا نالای کولاو کا دم نیکی تا او پلګورا ته پدې سره دیم خدای پاک وړو کې ګنا وبکو ان الحسنات یقینا الحسنات الحسنات نیکی یذهبنا اوری السیئات بدای دا سوچتے ہو کہ جدا ڈیران لارا کے غرزوں نو خلقو دب تکلیفی نو ولی خپل زائی تا نوڑم لارا ولی گندکوم دم و اخکول نظریہ دا دی انسانیت سوچتے ہو کہ پدی دا تم نیکی ملاو جوا گناہ معاف شو ان الحسنات یقینا نیکی یذهبنا اوڑی السیئات دا مالم یوتی کبیرا خبرے ترسو پوری چیو تن کبائر نیکڑی غٹ گنا دا تو بے سرم آپ کی کہ دا خدای غٹ گنا کڑی نو دا غیق پل طریقہ دا لگا منزی پر خدای تو بے بارے نم آپ کی گی کئی بے باب و قضاء الفوائد تا بے اس ضرورت تے روجی دی پی نو روجی توبہ توبہ بارے نم آپ کی گی آیا ته تصویر حوالے ذکر به حکم آیا بل سنه روجی بنی سی چې کمی روجی دی دبانی ہو شیخ فانی دا بڑای دا یا شیخ فانی دے بڑا دے یا دا سی بیمار دے چې ڈاکٹر و تیلی دی ماہر ڈاکٹر قابل چې تا نرغی گی استاد عمر مرض او رنز دے آمورا خاص او جائز دی ایکی بس اڑے دا عالم نتا پوس گئی ہنور روجہ دبانے پاتی را منزول دبانے پاتی ری نو لگیا دے راخ دا غکے بے حقوق العباد داغی تعلقم دا خلق دا حقوق سر دے اغم پا توبہ توبہ بانے نہ معاف کی گی بیا شاہ عبدالقادر رحمہ اللہ وی یو جمعی نبل جمعی پورے خدای دل یو جمعی کی توفیق در کو بل جمعی کی دل بیا اللہ تعالیٰ توفیق در کدانا چی سڑی جمعی خان شی صرف جمعی کی حاضری کی نا دو جمعی خپل اعزاز دیکھا دو جمعی دو شپی او دو جمعی در دی زان لے اعزاز دی سورہ یوسف خوناک مضمون دے کی برا تذکر کم کل چی یوسف علیہ السلام پتو لگی دا چی غلق واللہ تعالی یو دیر علوی عرض ورکڑی دا کنی رونو پا خپل گمان کی اگر تبا کڑو او کوئی تے غردولو وید اخلا چلو تے نو یعقوب علیہ السلام ننور رونو پا مافی وقتا عزامنو وی مافی براتا کے نو یعقوب علیہ السلام ورطاق ساتھ داؤنوی چیزا زامنو ماب پکڑی داوتوی سوف استغفرو سوفا چه مزارے بانی داخل چی دا مستقبل تے بوزی گریمر مسئلہ دا حال خبرے وسرو نکڑا ویدا ان دا وقت کی دل دعاگانے کوم خدای دل دا بقن غوارم مفسرین وی جمیش پی تے راکا گلے وا اپشمنی کی پاسے دو تا ویزا دی جمی پشپا بولا خدای نبخن غوارم او دارنگی دی کمدن خدای تبو جارم چلکانو پوشوی نیدی زیادے کڑے دی رور سرا سوف استغفرو نو دی جمی دی شپیق پل زال لکمال لے او دی جمی دی رد زال لکمال لے نو شاہ سیب وئی چی کم یو سڑی تی جمع ملاو شلا نو دا افتی صغیر گونو نے خدای ما پکڑو ادری رزی ایڈوانس ہفتہ اتوار پیر دا دی صغیر گونو تو ما پچو اچی کم سڑی پجون کے رمضان راگے خدای تبارک و تعالی نو کفرانکم اللہ ویری جوانکم ستاسونا سیئاتکم گناونا ستاسو نو میں دکی گئی بنا نو میں دیر غٹ نقصان دے ان الحسنات یذہبن السیئات یقینا نیکی یذہبن اوڑی السیئات بدائی بیاشا سے کل خبرہ گئی وی جنکم سڑی دا نیکو عادت جوڑ شو نو دا بدو خوی بے اٹومیٹکلی ختم شی چی دا نیکی خوی دی جوڑ شو نو بدائی خوی بدی اللہ ختم کی خو دا نیکی خوی خو جوڑ کا کنا دا نیکی عادت جوڑ کا لہذا دا بد خوی با پخپل ختم شی ان الحسنات یقینا نیکی یذہبن اوڑی السیئات بدائی ذالک ذکرہ پدی لنگونا کی آیات کی دیر نصیت تیل الذاکرین دا پارد نصیت غستن کو وزبر پیغمبر صبر بکی دا گران کار دے سوک چی دین کار کئی نو دا آسان کار ندے دین کار دیر گران کار دے
د دین کار بوم کې خبر بوم وړي وصبر پیغمبر علیہ السلام تو صبر بکے گزارا بکے وصبر صبر بکے فإن اللہ یقیناً اللہ تعالی لا یضیعو نزائک اجر المحسنین اجر دنے کو کارو پخنیت بانے چی اجر کے لہذا پخنیت بانے نیکے کار کے نو لہذا صبر بکے وصبر صبر بکے فإن اللہ یقیناً اللہ تعالی لا یضیعو نزایا کئی اجر او گٹا دو نیکو کارو محسن جمع دا محسنین محسن دیتا ہوئی انتا بود اللہ کا نکترا محسن دیتا ہوئی چی خدا انتا بود اللہ کا نکترا دو خدا عبادت دا سے کئی چی تبو آئے جوڑے دے خدا پستر گوگی نی اکا دا کیفیت دا چانشی جوڑے دے نو کم سے کم دا تصور دی جوڑ کی چی فَإِنَّهُ يَرَاكَ زو خودم رنیم چی پا دی اخپل استر گو بانی اللہ وینم فَإِنَّهُ يَرَاكَ لیکن اللہ خو ما بینی اللہ ما گوری نو دتا ہم محسن وی دا دوار درجی دی کسوک آلا درجہ گواری و کسوک ادنا نو محسن کی برادن نچی اللہ تعالی دی زو منگا استاسو جون کی دا خیر و دا آفیت پیسنی و کی اوتن وی سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد و لورکی بچ اولاد نا فرمانی تی تاد گزار فرمان بردار قرآن خوانکی خدا دا قرآن دا مود نجات سر یو گردی دا جنت پر دوست تو زر یو گردی سیقی دا اخلاص مود دا طول نصیب کی خدا سمر بی ماران دی شفای کامل آجل مستمر نصیب کی خدا دا طول پریشان حال پریشان ای پا خوشحالو بانی بدل کی مردگان دے اسلام دعا کی یاد کی چی اللہ قبرون دے جنت تو باغ چون باغ چکی خدا سیقی دے اخلاص زمان دو چولو نصیب کی خدا کم ٹیم کی تزمان نصاخ لی دا عظیم کلمہ پا جببانی جاری لری چی لا الہ الا اللہ